السلام عليكم ملګرو یو ځلې بیا زموږ کلی کوټ کې ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو ورو خیر اسه اپټا بہت تنی دو یو په ټریپ باندې راو دی اپټا بہت چک ټول کینه
لکه یو بل ملګری مو دیشی کنی شبیر لایف نظر اگر بی ویڈیو میڈیو مو یا اگر لش بیسی دی او بل دل شید او مو یه باز دقا دی ای بات آباد طرف دی خیر سار بس رو سیدر یو انشالله خیر سار شیخ جی نوی اگر دی رغلی دا اون برای کشا دیر زبردش سام شاروخان پا گلاگی دا اگر چشمی خونه دی شاروخان چی پا دلوال فیلم که چه بودی آخ کپیده تو تی راست دوی مو تی راست چی دوت چی بات آباد تا چیلنگ تسی دا او چه وا لکه مو تا صرف ویریس دی پوره نکدی او پس بیرنه به اوڑی دا چه روڑی دا بس تو سیکیٹری دی ویرگدی مو تا سیکیٹری دی اسیسٹنٹ دی ویرگدی دی پکا پڑا خونه نکدی که بکم زلگا زویر دلی امانا دی انڈیا دی ویرگلی دس میلون شو Abtabad road nearly the Grivan, the 15 kilometer path is there. Abtabad, inshallah, we have a mirror. So, the road busy there. And Exayane, which is a nice song, Wasim Sahil, Nadan Malan, Salim Khan. Tintinayan, they must have never done salam. Tulu Musaburu, the Dao Salam, Dubai Group, the Dao Salam. Tulu, the Dao Salam. نیسار محمد امتیاز گلاب شاه اختر نه آقا چی ده خبر آورا فیروز اقبال اکون کسا مجھے مخی رو دلو حضور سی جو در اختر نواز دا سلام سد زلزله ای خوش دیگه ما به بومونگ نویو داسو بای آده وی سوام نران زاغلی دیش زاده قرآن فیروز اقبال کنو موسا برو تا دوا سرم تا چپ شا چپ شا تا چران خون زفرایات سلامون گئی تا دوا سلام نور حسین خطک فلاور خان زرناب گل نبی امین وزیر رحمان محمد علی ناٹوک بگرین لائف کوری جبوری ایٹ سیکند رہی جی ماجید اڈر سودہ انسانی آقا متضاد کی گرہ متضاد مطلب جی آقا منور تا سودہ ای منور آر جدی چیز سودہ ای ما او سیکندر روزا چول اس چو بیس گنٹی ریزوی او سیکندر روزا پچی چیز دی نوز بی ای منور سا گرہ آل در طول رو داره که بازه سودای ما وزه سودای ما وزه گندر روز هر چه تا سودایی ایک سایانه چه تینتین لفظ مجید تینتین آین در مجترم نما دو سلام او دل دکی چه کم ده این موزه چه کم بیل مولدی آقا او دستا شو کم انتروڈیوز که همه چه ماتر کم کم شش میلمانه پا دی گوڑی که ناستی و روان دی و سپیشلی در ٹرپ ما ایده دی بار ارگنیز کرده چکار وی کهو دی خیر از رام ابتباد تا نیجدویو و دا جی کم نده ما شاءالله ما با پرید لیری که نبیلی بوتی وی خواه من سیر تا کراچی بلال خوشر دایو ویلکم تو سی سی آگه سری که کم موزم سیده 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 لاندی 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 حویلیا تا دیپ دو چکم نه دو ماشاءالله ایمو کیوٹ چکم نه نو ریرامی دا
او دوه مې روانه کړی دا انا شوبه بچی ټول ته سلام وکړه شوبه څه خوري ټول ته ساتو کو ورته خوري تاسو شوبه شوبه کنه شوبه وخوره شوبه شوبه چی ته روانه یې چا سره روانه یې ما سره روانه یې او ته بهلته اوس څه کوې پاته نشته چکر ته روانه یې پاته نشته او قدیر څه شو تو نه خو قدیر شه دی قدیر خبرې کوي ته خبرې نه کوي شوبه زهیر ته سلام وکړه شوبه زهیر ته وړي کې تا هغه ته تایر ته شوبه شوبه وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو ګوره لاندې اوبه روانې دي ګوره سیخان انی کی ٹی کی از واچنگ ٹو دا سلام نے بیبی ٹائر بیبی ٹائر دا سلام گو شبا ہیلو ہائے اور دوگا ہیلو السلام علیکم او تے بیبی ٹائر مس کی اور تو ہے شبا شبا کنا نہیں مس کی السلام علیکم زہیر دا مس کی نہیں مس کی سوق مس گئی بیبی تاہر اونلی بیبی تاہر دا مس گئی دا وہ گرا مخ کی سوق رہا ہوں جب گرا دا گوڑی دی شابہ تا دا خوشہ لگی گنا ہاں وہ دا پل جی گم دے دا مجید سیب دے اینڈ یہ بھی خبر بکیوں کے بچے ہلو السلام علیکم بدر لگا گورا قادیر تو اس Hello, assalamu alaikum. Good morning to people in the UK. Bonjour, c'est Aptabota Sou. Aptabad. Aptabota Sou. A big journey there. We're going to get down here for the Godi. We're going to get Rasu. Oh, that's a Kadir tank. No, no, I see it. Kadir tank. Assalamu alaikum. Good morning to. Good morning. Welcome to the Makale Godi. Good morning to. Latin Tabale, basta tabole, this is now Gulbali's turn. Gulbali, I'm Gulbali. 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 محمد علی جان جیک سی خان خورشید محمد نیاز ظفر حیات ارے کارون پکی بھائی کی شیخ وجہ دے گا سب السلام علیکم ہویا شوبا ہویا بیا ہویا اگین السلام علیکم فور دی پیپل ہو Be careful and don't hurt yourself. Zahid!